نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا أما بعد جملة نایان همی گفتا همی جملة نایان همی گفتا همی هست دانا رحمت للعالمین درود شریف ہوئے صدر محترم او زما محترم و مشران و کشران دا نن جلسہ ستاسو پدی کلی کے دا سیرت النبی جلسہ دا عزیزان ز یو خاص مقصد ستاسو پمخ کے بیانول غوارم اللہ دیو کی چی دے لنڈ غندے وقت کے ز پہ تاسو پوئے کریشم مانا مخ کے زما رور جاوید صاحب دا تول تقریر خلاصہ داوا چکھریاں کہ نئی باتاں سن کے تے ہوشیار رہی کھریاں کہ نئی باتاں سن کے تے ہوشیار رہی اندھیریاں آسن راتاں نیندر سی بیدار رہی وہی خبریں میں در تکرا کرا اکڑے چوائے اور نو خیار اسے گا ڈیر لوئے تیارے بدر باندے راشی خود خوب نورتا بیدار اسے پخور کے سیلاب اگا سڑے اڑی چی ادئی چی ویخی او خور پی راشی او طرف تا تیمنڈا کی زانتے بچ عزیزان و نن تاسو دا کواٹ یادا سنام دے دے کلی نصرت خیل و خلق ز گرموم نا ٹول پاکستان مسلمانان سیلاب اڑی دی پا باب دا دین کے دا ٹول ملک مسلمانان سیلاب اڑی دی ارسلا تکڑ دی سیوا دے دین نا آریو کار ڈیر پہ شوق کئی سیوا دے دین نا کتا سو آئے چھ دا دے سیرت جلسہ دا منگ والا راغلیو نو دے جلسے دے سیرت جلسے تراتلل کمال نہ دے بلکہ سورت او سیرت دا رسول جوڑا ول چھ دی دا کمال
تس جلسے تخباسی پدلا رسوک تیری گیو بدری یا بکیلی پکی دا کمال نہ دے سو پوری چی صورت او سیرت دا رسول نہیں جوڑ کرے طرح پورے مسلمان مسلمان کے دین نماز کو لے چی دا ٹول ملک سیلاب وڑے تاسو گو رہی موجودہ برسر اقتدار طبقہ سچگے شروع کری دی اسلام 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 دا دے را گئے اور آروان دے اور کخیری پی دے خدے ہی ہو کہنا جی اس حیرانم چی دا کم طرف نہ آروان دے او کلا برا رسی پیدر آروان دے یعنی پخپلا خو امریکی تم پا دو گھنٹوں کے زان رسے او اسلام دے پا پینزکا لکے رونا رسول پاکستان تا 14,000 میل نندلے او سبا امریکہ کے او دے اسلام پینزکا لکے او ششپک چے ترو سلانا دے را رسے دلے یوا اس پا دیتا سو سب ہوئے گئی چے دوی کم کمیشن کے نولے دے اسلامی نظریاتی کونسل دے کسشے ورتا ہوئی دوی قرآن و حدیث نا تمام دی چی دوی اس تمام ای ما ماتا گورے او پٹکی والا دیکھو سچل شمید زدہ کم زینہ تاس تر آگلے ما تاسو کلا چرتا گوری کلا چرتا گوری دیکھو گوری دیکھو اوی چشم من در چشم تو چشمانی تو جائے دیگر ما تماشا ہے تو کردم تو تماشا ہے دیگر زه تاسو ته ګورم او تاسو عام طور باندې دادا شیخان چې دي د خدای ساده بالکل په خبره نه پوهېږي ناستی سرم خوځوي خو که دې جومات نه بار دي تپوس وکړو چې څه وي خدای کو پوهي پرې شو خو ډېر خیر لګیا ونو زه ته ګورې عقل به کله زده کوي خدای بند او توره ږیره مې شوه سپینه زه حیران یم چې رحمان لا نه عاقل شو نه بالغ توره ږیره مې شوه سپینه زه حیران یم چه رحمان لانا عاقل شو نبالغ مونگ سپنگری شو ناقلان شو نبالغان ماں سے نبالغ آئی سوچو کئی فکر ہو گریم پریشی دی منزو نہ کوئی خکارو نہ کوئی پخبر ازان پویا وا مسلمان یواز دیتا نوئی چه غب تسپی ور سرائی منزو نہ بکئی مسلمان دیتا موئی چه دا غذا پا وقت کے بغازی وی دا مند پا وقت کے بسپائی وی دا مڑی چتول پا وقت با مزدوری دا سیاست پا وقت با دے دا ٹاپ سیاست دانی تا سا خزن او شرمے گئی چننے پا اخبار کی فوٹو را گلے دے دا روسی او جنائے دا وہ میاشتے پاس پا خلا کی تیری کری پاکستان پاکستان زفا چنے پاکستان نو ماور ما کرکا رائز کرکا دوی امریکا راکٹ اسمان توالو زی دوی پا پردو غلو ٹیزو نا چی صفت دل تدا پاکستانیان غٹ سری کئی امریکی خورا کٹوالی تو لکن او جی دم رمو دے روس را کٹولا نو غل دم را سوٹا غل چرے امریکی کری دے او ٹیزونا پہ تاسو آچے ہوئی تاسو سوالو زول تاسو سوالو زول اسلام کے خو قانون دا دے چی تل کا امتن قد خلط لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانو یعملون دے اسلام قانون خدا دے چی وران دے کم نیکان تیر شوی دی داغوی دا عمل تپوس بتاسو نہ نکی گی استاسو باغی نہ نکی اگی لدا اگی عمل اور تاسو لستاسو عمل دیو سری غور نکی چرتا بزرگ و نیک تیر شوی او نوسی چرے پخرو سوری گی وی ہر انا میاں دے میاں سمت لبسو میاں سمانا دا نیکان اولاد دے دا مونگ دا بدان اولاد دے چی دا نیکان اولاد دے کدا دا میاں سب نسی دے زد آدم علیہ السلام نسی ما تاسو پوشی بہبر بند عشق شدی تر کے نصب کن جامی کہ دری راہ فلا ابن فلا چیزیں ویزانو فی خفی سور فلان صاحب بینا تپوس بد پلار و دمور نکی نوح علیہ السلام جلیل القدر پیغمبرو او زوئی کافرو یا اللہ زوئی میں غرقی کی اللہ ورطاو انہو لیس من اہلک انہو عمل غیر صالح داد استاز زوئی ندے چند دا عمل ستا پشان زوی بدا پلار پنے کہنے خلاسی گیا پلار بدا زوی پنے کہنے ای خیال استو محال استو جنون دائیو بلے وان توب دے چی پا منکرا سخت دیو جنا سو چکی تسپی منزونا دادر خکار
ہوئی تسکے پلاس کے پجمات کے ناس کل خو خن کبھی لیکن تورا پلاس کی پمہ ڈال کے ادرے دل ڈیر خن کبھی تسکے پلاس کے پجمات کے ناس کل خو خن کبھی لیکن تورا پلاس کی پمیدان کے ادھر دل ڈیر خن کبھی ولے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرد میدان مجاہد ہو اگے نہ رستو مرد میدان مجاہد ابو بکر ہو عمر و عثمان و علی ہو دازمون دین دے دین سے وابل اللہ خدا تتلے نہ دہا دہلار بے اختیار ہے تب آلہ مسلمان خبر ہو رہی ہے جنت او دوزخ جنت یو لالچ تے چھ قرآن در کرے رہے چھ پکی بدائی دائی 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 جہنم یو عظیم قہر مظہر دے دا پروردگار عالم بنیادی شے بل دے بنیادی شے دا دے چھ تا عشق یو خدا ما شکا دا تو یہ خبرہ پوئی دی نو مقصود بے ذات شہبا ستاپ زندگی چیوی دماشو کی رضا لٹا ولی نہ دوزخ کا در ہے نہ جنت کی خواہش نہ دوزخ کا در ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے خیال ہم رائے جی نو عرض میں داؤ چی مقصود بے ذات شہ آدم محبوب رضا دا اس تبسک ہے تب لیوانے تدے سرک بزے دکان تب ناستے موچی توب بکے دفتر کی بابو بے لکل بکے ہاں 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 یار دغا وقت میں معشوقے سے رابطہ سنگ ساتھم دے وقت کے ساتھ لے کی دست بکار و دل بیار کی دینی شی دست بکار و دل بیار لاس بدے کار کیا اختائی اوزر بدے یار سر خبری کی دیش لاس کارن کوا او اللہ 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 دا غورت ما تا چاہتا سپیر آکڑی دا ما جیب کی ایخی دیا سے کل اکل دا سیو گور ما نظر ایمہ چھے پا دنیا دا خدای کے بلا وظیفم شتا سیوا دا دینا چھے اللہ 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 سوک چھے پچامینی ندخ پلی ما شکے دا ذکر نا بلا وظیفم چرتی خبرہ کوا صوفی سے ہم نشتری بنا سر باندھے نہ کرزی والی مگلی نہ نہ خیر نہ شوق نہ دی چا سے شوق دی چا عزیزان وہ کے دی پ دنیا دا خدا کے لو مزا و خوان دا دینا بل چش کے دے چ سڑے اس پاور دی چ اللہ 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 جاوید خدر نہ نور نور وعدے واغستے آ وعدے پخپل زہٹک دی دس رائے کوئی نن خدا سر دا وعدہ ہو کے چی یا اللہ دا ضرورت نہ سیوا با بلا خبر نکم نور خبری با میں صرف دائی چی اللہ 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 مجرون جوڑ کئی زان نہ پا گتا پا دی ازمکا لگیا دے لیلا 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 علکہ دا سکے اور تو مشق نام لیلا میں کنم مشق نام لیلا میں کنم دلیلا دنام مشکو ما چرا نہ چرتا ہیرنش پدی سکی گی پدی سکی گی ورتوی داماتم پتہ دا چی پدیت سے نکی گی لیکن خاطر خود را تسلا میں دے ہم نارے تکبیر راج و تخت و خب ربوع مشک نام لیلا میں کنم پدیت سے کی گی وی خاطر خود را تسلا میں دے ہم پڑھنے لگے تسلی ورکا کپ مجازی عشق کے مجنون دلیلا نم پشگو کی لکی اور اللہ پہ تسلی ور کئی نہ خدا کو محبوب حقیقی دے کنا لیلا یو انسان ہو او پیدا کرے خدا ہوا
نو یو انسان چ داغے حسن داسی چی سڑے لے ونے کی نو دغا حسن چی چا پیدا کرے دے چی اب سنگئی چی سڑے بن لے ونے کی بیا دا حسن چی نن دے سبا بنی نن دے سبا بنی اوغا حسن چی آباد الاباد دپارا با پیو حال. امام ترمیزی رحمت اللہ لے یو باب قائم کرے دے پر ترمیزی کے باب سوق فل جنہ جنت کی بھائی بازار لگی دا جنتیان با راگرزی راگرزی ہاں ہاں اللہ بورتے خوشحال شوئی یا اللہ ڈیر نور سواری ویسا حجت نشتا وی اور گئی او شے پاتی دے نو ملیکو تب وہی زماو دا دی جنتیان و منز کی دا حجاب چی دے دا لڑی گئی نو دا اہل جنت و دا اللہ منز کی حجاب بلری شی چلری شی دا جنتیان با خدا تو گوری قرآن کی راگر دی وجوہ یومئذ ناظرۃ وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة دیر مخونه با پدغا و رستازه وی او خده تب گوری و وجوه يومئذ باسرة تظن ان يفعل بها فاقرة دیر مخونه با پدغا و رست بانده خڑوی او دا به یقین وی جو اس باغ ما میلا ما سر اوشی چی دملا ڈکی رات مات کی دیدار بوش اہل جنت بٹول بے اوش نو پروردگار تب التجاو کی جے پروردگارا دا ٹول جنتنا دا ٹول نعمتنا خدایا دا عرص قربان دی خوچ دا مزا یو زلی بیا نو مقصود بے ذات شے جنت نہ دے مقصود بے ذات شے نعمتنا نہ دی مقصود بے ذات شے دا عاشق پجون کے دا محبوب دیدار ہوئی تری خبر پوئے گی مقصود بے ذات شے تا سو بدا وائل چے خدا منگ بلکار بنکو خدا محبوب بگورو کلا گورو بے کلا دا سے تا سو گندے یو بزرگو نیمش پدا لگیا دے اللہ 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 دا گانے جذبہ کے راگے وی یا اللہ زہر وقتی رہم چے اللہ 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 او تا یو رزی منوی چه زما بنده زدائم تو خون مولی او دل چه زدائم کن آواز ورتوش چه گفتا اللہ تو لبائی کے ماست گفتا اللہ تو لبائی کے ماست وی نیازو شور و دردت پے کے ماس او بزرگ غصہ کی ولی داستا اللہ چکم دے دا زما لبیک دے نیمش پدا ٹولا دنیا ادا پرتا دا تا لالا کے کس در تا حاضر ولان نوے زدر سرن وے نو تالا مدا توفیق نوے در کرے تا بالا چنگ ویلے عزیزان نوریت نشتا دا ٹول فضل دی دا وہم دے کدین صرف اللہ دے آغازات تے چی چا پا دنیا کے تپاللے چا دا مور پا خیٹا کے تجوڑ کرے کم با خبر تالا جوڑے ہو کم با قیامت تالا جوڑے ہو کم با جنت تالا جوڑے بلہ سوک خزا دے دا دنیا کے کور تالا جوڑ کرے دے ام کا دے گٹلا خدا کی نی بیڑا دے غار کرے بچی دیدی دا لڑا میں دا بچو گندے پتا اختائی تا خوری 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 چے سو پر مردار نہیں ہے نا جی رو دے آدھے مال لغلی پلار دے کس دے ورکول دعا در تکی کنی کافر کئی دے مرپس دا ٹول وہم دے قربان دا آغا ذات نا چے چاہت دا نیست نا ہست کرے دا عدم نے موجود کرے بیا بدی عدم کی او پا قیامت کے بدی بیا را پیدا کی او زانتا بدی ادھرے خبر دا غدا دا بادشاہ انزوا تولا ورز بے خدمتو کو دشپی بے پیا خوبا او دسو کو نیت بے او ترلو پنزل لسی پاری بے یو رکات کیوئے لیو پنزل لس بل رکات سار بانگ مال بچے کی دا من الجن نتی والناس بے کر دو رکاتو کی بے قرآن ختم کر ختم بے کر پسجدہ بپری ہوتا چه اللہ تا پا ماما ینے خدا استا ما سر دیر امینہ دا بادشاہ چر ترا پاسی دلے ہو بنگاری واری دی چه کوٹے سر اگوکی خود دیر دا چگی ہوئی چه اللہ تا پا ماما ینے
بادشاہ پہ دروازہ لرے کہے بے وقوفے دس مو آیا چ خدا ہے تپما میں نے دس وایا چ خدا ہے زپتا میں نے آگا اور تہ زا بے وقوف تے زد اور زستان او کرن دس پیت سے کہے چ زما زما د محبوب منس کرا لے زخ پل کار کوا کا پما میں نے طالب بادشاہ در کڑے او ٹولش پاو د پروتے کا پما میں نے دورز مستا پا خدمت کے ضرور چوئی او دشپے میں زان تا ادھر دخپل کتاب دا تلاوت توفیق پا نفلو کیا کہا پا ماما اندر دا توفیق بے مانا را کرے عزیزانو اغا وقت کے پوشا چھ خدای پتا ماما اندر چھ تازان تا ادھر تازان تا پا سجدہ ہو گرزائی تازان تا پا جلات یو اوخا چھ دشپے را پاسی دی او یو اوخا دی دا اللہ دا پارا دستر گینا توشوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ابد الاباد دپارا پدیس ترگو جہنم حرام دے یو کمستر کی چدش پہ خدا تو اجاری ابد الاباد دپارا پہ جہنم حرام نمازی جانو نور چشیدی پدی کائنات کدے نو صرف دا خدا ذات آؤ بیا خدا پخپل خدائی کے کما میرا بانی چپ جناب محمد رسول اللہ کرے دا دائی بیا پبل چان دا کرے کما پیر زوئے رہے چپ او داغ جون سنگا ہو زندگی چوا عرفات پا میدان کے ولار دے صحابہ تا تقریر کئی چھے صحابہ پاغ وقت کی بتا سوچ سکوئی چھے حیاء بد خلق نلارشی حیاء با پچا کی پاتے نہیں پلار بد زوئے حیاء نہ کئی مور بد لور نہ کئی رور بد رور نہ کئی آمی بد ملا نہ کئی حیا بلارش دیو ٹکی باندھے سوچ سرا ہو گئی زمون ملکی لیول باندھے حیا لاڑ زلمے لک بھائی بربنڈ خزا بیزان سرا روانہ کری دنیا بورتا گوری داسی لپٹا بے اور پسر کری چی دنیا بے پتماشائی او پلار بروانی خبری کی دیا لک لبدا حیا نورزی چی دا عزیزان تربوران قوم خلق توڑ رہا تا گوری او زخز سر بربن روان دا سیدھا کہنا دا چلک پخیٹا موڑ دے لگ او در اٹھائے درکی اولا گی دا اول کار دائی چی خز نبور کا کوزا کی او بربن ایزان سر گر زی زوانے او پیغلی لونا آپ دے سر کو بربن دے گر زی او تمام آزائی جسم دس لباس جوڑ کرے چی دا بدن یو یو راجے پکی خکاری دا خلق چی چوہ کی کینی نو دا زاو تاسو چیو دوی زان تا معززین ہوئی او مونگ تا رزیلان ہوئی دا مونگ پرتوک چی آغندو گیرین پریخی دی او چلری میرنیم سر نتاو کری دی دا رزیل خلق دے دا شریف و خلق و دی سر چر تا وقتی ری یعنی زمون خزی چی بورکا کی گرزی نو مونگ رزیلان یو او دا دوی خزی چی شاملات تی نو دا معززین دی تا سو پوی شوی زمون مونگ رزیل شو چی دا منزو اخراشی مونگ جماعت تزو دوی کرب تزی دا معززین دی او مونگ رزیلان چی دا جنازی وخشی مونگ راشو دا مسلمان جنازہ کو دوی لغی ولاری دا شریفان دیو مونگ رزیلان تاسو دا خدای کمقل یئی دا واو رئی چی سرمایہ دار و مالدار سڑی تا ٹوکرائی ٹوکرائی مکی گئی تاسو چی دا خان نوم وارو یاسی ورطا دسی تخنی گئی کیا لمراغی جی مالدار سڑی تا ایسی ریسی نینی چینی کی گئی پرون کینوی کئیو مالدار تا سرے پا دے نیت پاسے دے چھ دے با مالا سرا کی او دولت مند دے سبرا کی دریسی ایمان دے دے سڑی نلاش پا دے نیت سرمایہ دار تا پاسے دل چھ دے با سرا کی دریسی ایمان تلاش ہاں پا دے نیت پاسے دل چھ ملما دے پا خیر رالے دا خکار دے پا دے نیت چھ دا سرمایہ دار دے مالا با سرا کی دریسی ایمان تلاش غلی دست بکار او دل بیار باندھے عملو کئی ابست عبداللہ پا ما شکو دے جہان فخر کر فخر پا حغچی پہ سبحان فخر کئی
دنیا بسی او دے دا خلق بسی. قسم پا خدای دے خدای دے ما پا دے نگنا گاری زچ دوی تا گورم دوی پوری سرو نلشتا کانی ور پوری تڑی دا سری بچے آگئی چی کارونا دا سری توب کئی سری آگئی چی کردار و کرتو تو نے دا سروی پلے باس خر تا پر تو گرواغن دا خرم سریش توپایت خر تا ور پسر کا خرم سریش پٹوپو پلے باسوک نہ سرے کی گی سرے کی گی آج دا چا زندگی دا جناب محمد رسول اللہ پنقش قدم بانی سرے کی گیا من من ملیانو کی دا کمزوری دا منگا غریب سری بیرا تباشی پا منزونو کولو کولو منگ تا دا سری زوئی نخ کاری متبر کا کال کی دا اختر پورستی تراش دیخو کال کالیز دی کا نا کالیز دی کال کی راش پخیر پخیر مولانا سے اختر دی مبارک شاہ پخیر پخیر تاس خیجی دام شکر دے چی اختر پورز منزل خورازی کن ما تو گرین دام شکر دے چی اختر منستا خو کم از کم انا للہ ولی تا پا دی چنگا شکر و باسی چی ٹول کال دا فرض منز ندے کرے او دا اختر واجب منز تراغے کد اختر منز چاو نم کنو پی نکافر کی گی او فر منز چی قصدن یو قضا کنو پی کافر کی گی فرض منز بنا کی تراول شیطانت لب جماعت لرش خیال امرا بیا چی کم جماعت کی حفظ والا ری اگ دی تراوی ٹول بتختی لن امریکنے انگر ملا بسی کئی چی زر تراوی خلاسی گی والکانو زما دے پخدے باندی قسم ہوئی کپ دنیا کی تاسو د خدے قرآن اور دو تزگار نئی نو قیامت کی بس تاسو بخنے تم خدے ازگار نئی تب ویچی اللہ ز مسلمان ز مسلمان ام اللہ بورتوئی چی تا مسلمان چا زان بدی واوری دو جماعت تب نتلے چر تب چی زما کتاب لستے کے دونو بل جماعت تب دی منڈی والی چی زر خلاش نو که زما دو قرآن لپ دی تختی دے کس بل کار کی مصروف ہے بیام خیر دے نو دو اجرے گپ دو پارا دی زان زر ازگارا اولو چی تپ دنیا کے زما قرآن اور دو تا ازگار نوے نو داد قیامت ورز دا زستا بخنی تا مزگار نوے ما تا سبا چا کوئی سبا کوئی زما عزیزان جناب رسول اللہ فرمائل چاہ وقت کی بتا سو چا کوئی چی حیاء بلا رشی غیرت با دا قوم قومی طور باندی با غیرت دخل کنوزی مسلمانان با پخپلا دا سی مراکز جو رئی چی دا دین بیخکن دی پکی کی گی دا سی اسباب با جو رئی چی دا دین بیڑا پکی تبا کی یو صحابی را پاسی دو یا رسول اللہ مود پارا خدا دعاو کا چی اللہ دیا غور زی تمان نرسی چی دا کمی زمانی مسلمان قوم بدا سی دا آیات را گئی عرفات غنڈائی باندھی حاجو شو سردار کونین واپس مدینے تر آ گئے جمعے اور ازدا ممبر دا پاس اعلان کو چما باندھے عرفات کے دا آیات نازل شو الیوم اکملت لکم دینکم ٹول صحابہ خوشحال شو چی الیوم اکملت لکم دینکم چی دے دا خو دلیل دا دے دے چی زمون پیغمبر اللہ پخپل مشن کے کامیاب یقینی دا خوشحال ہے ودا اس جاری والی وے صحابو دا دی آیات دا مفہوم نہ دا معلومی گئی چا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را لے گلے دنیا تا دا دین دا تکمیل دا پارو اس چا اللہ ہوئے چی دین کامل شا معلومی گی دا چی رسول اللہ با اس پا دنیا کے نور حیات نہ پاتے کی گئی صحابہ یا ٹول پا خندا ہو یا ٹول پا جڑا شو رالد سرداری کونیل پا خدمت کی چیا رسول اللہ ابو بکر صدیق دا سی ہوئی سرداری کونیل ورطا ہوئی چیا صحابہ ابو بکر ٹک ہوئی ماتا اللہ پیش کا شکر چی دنیا کی پاتی کے دغوار ہے
او کما ترات للغواری نئے صحاب و ماخرت لترجیح ورکا دنیا میں پریخوا. ددی آیات دا نزول نا 80 ورز بعد جناب رسول اللہ بیمار ش چی بیمار ش دا منس ٹیم دے صحابہ پا جماعت کے صفو نا جوڑ دیا و ناس تی حضرت بلال معزن دے دا سرداری کونین اللہ معزن نے صحابہ اور تو چاہ بلال آ سرداری کون انتا اطلاع کول دی چی منس تیار دے بلال ورغ دروازہ کی آواز کر چی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ منس تیار دے صحابہ انتظار کئی لگیا دی سرداری کون دننن سوال جواب را لے گی چی مرو ابا بکر فلیصلی بالناس مرو ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر صدیق تا حکم کئی چاہ مخ کی منزو کی ما طبیعت باندھی بوجھ زیادتے منستراوت ہے نشما حضرت بلال چپ دروازہ کی واورے دا چا زپ چا میلی ما آبا نن زپ جماعت کی نوی نما بیوش آنا پڑی وقت پا دروازہ کی چی پوش کے شن چگے کڑے چہے پروردگارا کاش چی نپا حبش قوم کی پیدا شوئے وی او نلوی شوئے وی او ند محمد رسول اللہ دا بیمارا او آس پا ما شوئے چاڑو پیدا نوے تا محبوب دا بیمارے بزر سنگاور اللہ ننستا پا ملکی وی سنما زکر نبندل چی دا عید میلاد النبی دے پدی میاش کے رسول اللہ پیدا شوئے نو رسول اللہ چی پدی میاش کی پیدا شوئے دے نو خوشحالی تاسو سنما گانے وی سیارو نے چلو ان کا وی عزیزان بلا راغ صحابو تو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مروا ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر پجراش ورتوی زچرتا او دا محبوب پا مسلح ادری دل چرتا زدا کرنکو ملکو صحابو تو اید خدا بندہ مز قضا کی گی ابو بکر وچ عرض کی گی زبد سردار کونیل پو مسلط سنگا ادرے گما دا دیر گا دوس درد سا تعلق لگی دا دیر زور ہم ابو بکر تا پتا لگی نا مونگ تا پس پتا لگی مونگ چا خبر مونگ پا دیلا را نہیں تا دی قسم پا خدا مونگ لبوئی نا دیرا زدر تا مانا والتا پو سکی بوئی نا دیرا دا دیر درد دا ابو بکر تا پتا صحابہ پا زور نیو پا مسئلہ او درول چیوی درول نا سردار کونین طبیعت کے لکھ خفت پیداش حضرت عباس و حضرت علی تہوازو کو چی علا لگ میں طبیعت ٹک شو او دا جن مون درانا چی قضا نشی ماجمات لبو زی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چه دا عباس او دا علی پو گئی لاسو نا کیخوا او ما چه رستو نا ورطا او کتا نا رسول اللہ پی زان پسی پس مکر آخ کیا او دا جمع منس دراوا پا دے کائنات کے بعد آغا نا لوئی چوک پیدا شی او پا دسے وقت کن دا جمع منس نا قضا کول پا دسے وقت جنت دا دغا خلقو زیدے ستاو زمان سکار دے جنت سرا زمون چکار تاسو پدی سوچ کی ای چھے جنت جوڑ پدی کی رے چھے سر احمد کی ہو جنازہ ہوشی او دا طالبان اور پسی بیاد دود وسی پاری ہوئی کہنا جی نو بس پدر جوڑ سر احمد خلے کی دا یو بلا قانون ہوا ہو رہے انما الامال بالنیات و انما لکل امرئ ما نوا او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم دامان و مدار پنیت بانی
تاسو پدا جماعت کی جسم را ناستی ہو آئے پا ایمان چی دا جنازے غرض و غایہ پی جنائی ہو آئے دا مڑو جنازے ہم کڑی کنا چاچے کڑی لاسو چت کئی تانے دی کڑی کریم دی غرض سلے غرض پی جنائی تاسو پوچھو غرض چه ده کمشی غرض نه پیجنه ما لهو ما علیه نه پیجنه جنازه چه مطلب شو او آئی پا ایمان که خپل مره در که شوی یا که بل شوی پا ده زرکیم نره درد پیدا شوی ده چه خدا پا ده تورا کنده که بده سرا بیگاله سو چل کی دا شوی ده پلار ده مرده رور ده مرده خزا دے مرا دا لور دے مرا دا دے دے کہ نرے در چی اللہ دے دے کہ بدا سرا بے گالت سے چل کی سنگ پولیس بے نیسی سنگ عدالت کی بے پیشی کی گی یا اللہ بری کی گی با کا عمری کی گی با کا پانسی کی گی بدلتا بس چل کی دا تصورن چا سرشن دا خو حضرت عثمان نتا پوسک خبر تا گوری جاری ولی جاری لک وسمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان القبر اول منزل من منازل الاخرہ ما در رسول الله نه اوریدلی دی چې قبر اول منزل ده په منازل د آخرت کې کدی کې سره کامیاب شو ټول عمر به کامیابی کدی کې پاتې راو ټول عمر به نه تباہ را نو عثمان وی دی زه ته جانم زکا چې په دې اول منزل کې تباہ نشم چل دا تصور مون چر راغلی کوړته او زیارت ته او ختم ده د سپاری دی او دا سپاری ده تاسو چې څوک یې دومره کم کړل دی چې په یو روپې تامړي په سیدو سپاری وي یو روپے ورکے یا دو روپے طالبان راولی ورکول سلسل شیع ورکے دو روپے دا الٹا خدا سر نو رہتا کی کہے پری خود پری خی در تا لکون دی در لکون جائگین و جائداد و نقد دی در تا پری خوی او ملا پا دو روپے ٹھر کیا رہے یعنی خدا اللہ دو کا ورکے چی خدا نا دو روپے دی در اپنار میں پیو بخا خدا یو ای خدا ستا سا غدا پری دو رو رہے یا پری دیو منگی کی غنم اچولی دا غنم و زکات اولان دیتی پینزو روپای خیوی اپریده ازمی ما سینا جا اپریدی پی خپشی زخپلا دریوال اپریده ما او دا سینا جا اپریدو بانیم جوڑے جنڈا والا را دا ارچا کی خواه خراب شده نا مثال نا کواتیان تول خراب دینو که اپریدی لگ خراب دینو وکی دی لان دی اس پینزو روپای خیوی او پاس ایتی غنم اچولی لیو مولا لراغ چی مولا لراغ چی ملا صاحب چا زکات ته خلای مال دا قبول کا مغنم مولا وی جڑیا خدا قبول کری ملی او چدا سے پیزار پورے لار بیارا پش چملا سے بیچا تو چ تو ملا ای تیار تی کالا خری و دایو روپے واخلا را غنم بیا مال را کچ خپل کی واچن چا برکات پکیش مولا کی خیال کچھ بلا پے چ است غنم سکے نا نا دا روپے والا غنم تی اور چ کور تلاو خزی اور تل دا خدی بیارا ور چه واخلا خزه خلای پا قرآن چه خلای میم وطاگه و ملا میم وطاگه خلای لامیم دو کار کرا و ملا لامیم دو کار کرا ویچه سنگا ویچه پینزه رو پیرا بانده ده پیسو زکات و ده غنم رو بانده ده غنم و زکات و خلای ویلی دی چه کابس پا که شاد تا نه غنم اولان ده پینزه رو پیر چه غنم ملا کابس کلو خو پینزه رو پیر پا که کابس شد نو چه کابس را غی خوارا می خلاص شد وس چې ما په خپلې چالو کې ملانه پر روپیا واخسته نو دی کې د خلای څه کار تاسو پوه شئ تاسو هغه یئ چې پریښي درته جایګیرونه جایدادونه پیسې او بیا دوه روپۍ باندې دوه سپارې طالب له ورکې په دې خدای له دوکه ورکې چې ګیرې پیسې مې ورکې دا سړی قسم په خدای دی که په دې خدای وبخ قسم په خدای دی که خدای په دې وبخ خدای له دوکه نشي ورکول هیلا زمون د زمانی هیلا دا مانا چې خدای سره ټگی کول قسم په خدای لا یسل الانسان الا ما سعا لا یسل الانسان الا ما سعا انسان د پاره او ما شه که آمدی چې کم د پخپلا کړي بیا درې سيزونه د مرګ نه رستو به کار آمدی چې کم پیغمبر ویلی دی صدقه جاریه نیک اولاد او علم اذا مات الانسان انقطع عنه عمله سرمرشا دغا عمل منقطش الا
صدقہ جاریہ، اولاد صالح او علم، چې دا درې سیزونه پریږو دا د مرګ نه بعد هم فائدہ کوي. دا نور ټول ستا او زما رسم و رواج دی، خپل خاطر لپاره تسلی ورکو. حقیقت دا شی نه ختم ختم مزه کوي چې د ختم احترام او عزت وستا پړکی او هغه مد نظر یو کی ګره ته چې ما کور ته بول دی او ختم دې کړی په کم ځای کې مې کینه او چې دا غټ غټ سنداگان در کر راشی آکم دے کی کینے خبر دا ما بوزی پوزے نا تو آچے درائے اگلے تیراشی بدے ختم کئی اور سنداگان اولا دی صوفی ہے چولی دی یعنی زد چھ قرآن میں ہم نما پو پوزی کینے خدا پاک پدے جو ککی گی خدا تو گو رہی خدا تو گو رہی کتا سوائے تا سو ملیان غاگ نکو انو مونگ ملیان خو پاگا کولو بیڑا غاگ کشوا اس پوری اوچی دا خلق ٹکی گیا سن نا بدا اور پسید اخپل کاروالے خراب ہے عزیزان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جمعی منزو شکور تلار صحابہ اور پسیلار چلار و یا رسول اللہ کتا وفات شویتانا رستو بزمون چا حالوی سردار کونین ورتا قانون وی اے صحابہ وقید ترکت فیکم امرین ترکت فیکم امرین کتاب اللہ رے و سنتی دو سیزونہ میں در تپریخی دی یو دا خدای قرآن بل زما سنت زما حدیث کتاسو دا خدای پا قرآن او زما پا حدیث عمل کولو نو اللہ بتاسو چلی نو گمراہ کئی او سر بالا او سر فراز بیئی کتاسو دا خدای قرآن او زما سنت پر اخوا نو خدای با تاسو پری دی دا یو رزی نبا بلی لزلیلی ای دا بلی نبا بلی لزلیلی ای دا بلی نبا بلی لزلیلی نن ملکی لیول باندی زمونگ دا زلت وجہ صدا زکا چی مونگ دا خدای قرآن او دا پیغمبر سنت پری دی نو خدای مونگ پری دی لاک سات چی تیر شا دروازہ اٹا کی دا چوک دے بی بی فاطمہ اور تو ایچی یا رسول اللہ یو ڈیر ہے بتناک سر ہے باہر والا دے جناب رسول اللہ اور تو فرمائے چھے بچیا دا ہے بتناک ندے دا غسر دے چھتا ببی پلا رکی او میں دے بدی کنڈی کی بی بی فاطمی اور تو ایچے بابا جانا چه دا دمرا خطرناک سڑے دے واللہ کا دن ندرات لو اجازت ورطا حکما حضور ورطا ایچے بچیا دے چوک دے چه دما دروازے تراشی چه چارا لے گلے دے غطا فریاد کا وہ ایک ورطا چراش عزرائیل علیہ السلام دننا صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ وقت پورا دے حضور ورتا ہوئے عزرائیل لکھ صبر ہو کہ جبرائیل راش پڑک کی جبرائیل را اس جبرائیل چوک دے دا تاریخ خود در تنشم ویلے جبرائیل چوک ہو او عزیزان کاش چداغ حسن مزم واغستے ہوتے خبر شوئے چی پا کم حسن زلیخا مینو او بیاد آغا حسن نا خبر شوئے او داغی مزم واغستے چی دا کم حسن دا کتو یو لک سلیر زرہ پیغمبران پارمان دا آغا حسن مزم واغستے چی دا کم حسن دا کتو دا پارا دا آسمانون و ملیکو خدا تدرخواست کرے ہو چی دا زمکی دنیا خو پدے خون مشرف شوا یا اللہ یو رسو پاسم راولا چی منگے مگورو دا اسمانونو تا محراج کی چی بوتلیو دا آغا ملیکو درخواست منظور کریو کینی اللہ خبر خور طرف از مکم کولے شو تا سو پوشو جی نو کاش چو اس آغا مزا علم سراو محنت سراو خواری سرا تعلق لے جبریل برا گئے یا رسول اللہ اللہ ورطا ہوئی چی جبریل زخو تیار ماں
خو زما د پروردگار نه دا تپوس وکه چې ما نه رستو زما د امت به څوک نگهبان وي. جبریل سترګو رات کې زی عورت ورته حبیب اللہ فرمائی چی فکر مکو تانا رستو با استاد امت زنگہ بانی اما بی بی عائشہ فرمائی چی در رسول اللہ سردما پسینا پروتو عزرائیل علیہ السلام سکرات دموت پیراوست نما چی در پیغمبر زن کا دن سخلی دلے دے نما پا زندگائی کی داسی سخ زن کا دن دچالی دلے لد اسرائیل تے ہوئے چپدے میں پوئی کال چپدے نملو یا سخت بلشتا ہو کا ختم شو وہ یا رسول اللہ دا خوب روپے کیا وہ نہ سخت میں پتائی خی سردار کونیل ورتا ہوئے چا روپے کی پینزل لسنے سخت نورم پا ماں کی اگدا خواہ اسرائیل چھ زماد امت سر گرے سختی ان کے زما امت دیر ناتوال او دیر کمزور دے اغداغی برخ تکلیف ہم پما کے اگدا چلک سات تیر شر انا للہ و انا الیہ راجو ابو بکر صدیق پس خبر لان کروش ہے صدیقا آتا چپ کم شم باندی پتنگ وی اغا شمنن فناشوا ابو بکر پا منڈا ملدر آگئی رسول اللہ ورسم لاست او پا دوارا مخی سب کرو او چغی والی وا حبیبا وا حبیبا وا خلیلا ان اللہ لا یجتمع علیک موتتان اے زما محبوبا اللہ بدو مرگا پتا نہ جمع کئی یو مرگو چرا لے او تپی وفات شوے حضرت عمر پا کسا کی واوری دل چی زما محبوب وفات شا تو رائے رو استا وی زما دی بخدا قسم ہوئی کچاو ہے لے چی رسول اللہ وفات شو نوس بپا دی تو رائے سر قلم کما کچاو ہے دماغ کار پرے ہو ابو بکر پروت تے سردار کونین سرا کلے پا یوم اخصا پای کلا پا بل او چلے وی وا حبیبا وا خلیلا جواب رہے چا ابو بکر بار روزا عمر تور راوستے دا چکا چاہوے چا حضور وفات شو سر تے پرے کوم اس با عمر قتل عام جوڑ کی صدیق اکبر پمن لراوت ابو عمر دلا سونیو مسجد نبوی تے بوت او کینو لو پا منبر تقریر کا چی وما محمد الا رسول نو محمد مگر یو رسولو دنا مخکم دیر انبیاء تیر شوی دی یو مرگو چرالاو دیم پی وفات لیکن اے صحابہ واو رہی من کان یعبد محمد ان محمد قد مات اے صحابو چاچد محمد رسول اللہ عبادت کولو نو محمد رسول اللہ نن وفات چھ بس عبادت پرے دی ومن کان یعبد اللہ ان اللہ حی لا یموت او چاچ دا خدا عبادت کولو نو اللہ پاک بٹولو مرجوندے دا تقریر ہوکا